لا هم هتمشي ولا انزل فاست راوند هم هم جوا كمان دي كم جزيات استعمالية كنا او بنزل كيا غشي دي كم تجمون ده بارنا او ده دي وار ده هم ده بارنا ده شير او مطلب جوا لده كومنتيشن انساني كورو من ويلو كنا ناغر تو زمون سا بنزل كيا بياتي مطلب جو تنس نهي بلکيا یو لینک یو شیپ یو چارٹ یو پکچر یو ٹیبل یو پیج کور زیات ڈیزائن زوم سر بدی کو تے کولی والی زوم سر بدی کو تے سین نو ماشي نو منی پک کور مون کنے کنا کور پیج ہاں دا کور پیج مون دی ہو بھائی کنا اس کے نام خیال نہیں کرے دی کولی بنا کلر سے چینج کم سے بیا کو نا گورا دا پیج کور کم چون وی چے من یو بوک جو ڈیزائن ہو گا تا بوک کم دے من کا کوشش دا گوز دا وے پیج اون سرا کور پیج کلر نہ رنگی نہ اس نو دا کور پیج نہیں مثال نو تے گرا نہ ما دسے دزما دا پیج کور دزن کے پتی ورڈ کے جو شے ہاں دزے بسنگ جو دا بوکس دیو کو دا ګور دلته کې کمپنی نیم باور کوم دلته کې باور کوم ټایټل ته چې ټایټل ته ورکه دې کمپنی نیم چې ورکه دې سب ټایټل دې او دلته کې هغه تر دې چې جوړ کړې دا ایر دو دا ایر و ایر مون ټایپ نو نو بلکې ایر مون سیل کوز ګوډ نه نه کمی ور دي اور اپلا یا دلته کې ایر چینج کولې مې موږ ته 2014 شو دلته کې نور څه ورکول شي دلته کې نور څه نه ده دزون سره د پیج کار مونږ دلته کې هم به ګلو چې د کار نه مونږ کلر چینج کوم به ته څه شو بل کمان سره د بلانک پیج دزون سره ټیکست ته مثال لیسن نمبر 1 په دې زمانه کې ته نو لیسن نمبر 2 ډایرکټ دې ځنه ونه شروع کیږي بیا کنا بل پیج ته موږ بیا ځو کنا دا مسله کسان ته اکثر راځي نشي چل کی هغه بار بار انټر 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 دا شان کیږي نو بل پیج ته دا صحیح طریقہ نه ده دا را بارو موږ استعمالو بلانک پیج به استعمال بل ځکه چې زموږ لیسن ختم شو جست صرف کلیک وکا بلانک پیج بل پیج لنر پسې شو یا جی سکھائی ریجن کی بورڈ کے دیا با شارٹ کٹ کیم نہ کرنا ڈائریکٹ مونگا بھی آپ کو ہوم نہ ڈائریکٹ انزٹ تو نہیں شروعات لیا پلین کیوں ٹائم بھی ڈے لگی بس کنٹرول پلس انٹر کنٹرول انٹر سمجھ میں نہیں پیج نہیں پیج بار اشی نہ نو کی تفصیل میں زیادہ نہ گوزے کی ریکارڈ کی گیا نا بار بار یہ زیادہ نہ کہتے ہیں صحیح ہے ریکارڈ سٹارٹ ہاں دا بلین پیج بول دوں سر دے بریک پیج پیج بریک مثال دا زوم سر لیسن 1 لیسن 2 لیسن 3 مون په یو پیج باندې او زغړم چې دا د ځان له پیج باندې یا یو کستم یم یو لیټر لیکل لري کا په یو پیج باندې کو ته موږ لیټر دی په یو پیج مون درې جوړ کړی دا درې لیټر دي مثال نو په یو پیج باندې اونې پرنٹ کو کنه موږ به جدا جدا پیج باندې وا فرنٹ شي نو دلته کې ما کلیک کو دغه را لمه پیج بریک کړل لګي ته دې پیراګراف نه بعد پیج بریک کړو چې دې بریک کې دې به ځان له پیج کې پاتې شي ته دوه بل ته واړي نه نه اوس ته دې نه بعد مالا پیج بریک کا څه شو نه را ساتې انګو اوس دلته ګرم سره ټیبل کمانډ راغلا خاص ټیبل کمانډ دوم سره دلته کې پوت دیکھ دوں سرا کوئک ٹیبل جوڑی دکھو دا یو سیل لے یو رو دا اور دا بیا کالی میں دا رو گا نہیں دی اور دا کالی میں دی نہیں دے دا اس مونگوئے لوشو جی دا دوں سرا یو رو دا اور درے کالی میں دی یا دوں سرا یو کالم دی یا دو کالی میں دی
دوو باندې مثلا کوک ټیبل جوړول شي نه څومره ځای ځای ځکه دا نشته په خپل ترتیب برابر نه لکه ودی کوم زیات نه زیات بس 8 بای 10 ټیبل جوړول شي سیوا بګین شي جوړول کو زم 10 بای 10 په کار شنه بیا موږ هغه په انزرټ ټیبل کې په ټرا ټیبل صحیح شو تدری ټیبل کمال لري چې ته خپل سکرین لکه څو ورځې ځانې نه اٹومیٹکلی بدان اس کے او ڈرا ٹیبل کسی پائی کہ منگول سے لکھو دا اسن ڈرا کو نو تب دیکھ ذرا لما دیکھو کو جو جوڑو لے بشم جو سن روان جوڑو چیز انزرٹ ٹیبل ترا دوں دی وی نمبر اپ کالم ستا سن رکھا کر جن دے گلم اور 10 کالم اس پکار دی صحیح شو او مال پکار دی 30 روز والا ناغت ٹیبل ہے جو پین صحیح شو اکثر منگ دوا انزر ٹیبل استعمال ہو وہ بعض ٹیبل دا سی جواغ اکثر پہ یو ٹیبل کی در نبل ٹیبل ہی یا بعضی کالم غٹی بعضی اڑکی ناغا بھی ہم سی جلگوا دے دانا شن غٹ ہو لگو کنشین خلی مرزا مطابق ہے یا منگ دا پر ڈرا ٹیبل کم دوا شن دے دانے کولی شی ڈرا ٹیبل ترا شدہ مکڑے دے لیکن پخپل امر ځای مان ځان لا سمره هټ خپل سمره وو کې خپل کوو صحیح شو دل دګي وبل کمر نه کانو ټیکس ټوټه بل دا ډیسک بل دے کار نه ټوټه په دې وجه کار نه کې دل ته بمونګه ته دې کمانډ دې نو نه بدلې کې چې ټیکس ټیبل نه کانو ټول دي صحیح شو دل دګي ځای نه کوم مثال نه سپیس سپیس نه بلکې زب واخ نه ما نیم دیگه نا دا ڈیش دینی ایپ نیم ڈیش ایڈریس اوز دازه سیلیت کما او دل دگیرا لما اوز کنورت ٹیکس ٹو ٹیبل سیشو گرا بل سیشو گنا اور کنورت ٹیکس ٹو ٹیبل دا ٹیکس ٹیبل دا کنورت کا اوکے ہیں کمیٹی گئی ٹیبل ٹیبل ایتی جو کن اس کو دینے سے ڈیش ختم کما سپیس واپنا مثال بیا بل دوں سرا این بلی اور او کے کم ندی پہ یو کالم کے آرڈ ہوگا اس پہ ڈیش مانے دے پی جانی جدا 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 لہا ڈیش مو اخلو یا کاما اخلو یا ڈاٹ اخلو یا بل اس کریکٹر اخلو لل کے زو اخلما کاما کاما سلیکٹ کام ٹیبل دس از دوس مورا دو سپریڈ ٹیکسٹ ویت ایٹ پیراگراف ہر یو پیراگراف تے زن زن لا سیل کے واغستی شی کاما ٹیپ او دا ٹیپ بٹن والا ہوں پامنس کے والی بیا پا ٹیپ سے ہو یا ادر نو ادر کی منگ سب ہو اپنو منگ کاما آغستے دا صحیح شو گا نا اوکے چینج شو ملے کر دو پورا ڈیش نه راوځي موږ سره شوور کوي بیا موږ له باندې ادر کو بیا موږ سره ادر کو دا بیا خو زه دې بدای کوم سر کمانډز کم بل کمانډ دې کوم سر دې سپریډ شیټ کم چې ایکسل روغ ایکسل راوځي دې بده ده کې یې کمپلیټ ایکسل ورډ کې موږ صرف ډاکومنټیشن کوم ویلو کنه او په ایکسل کې موږ کیلکولیشن نو کو زما په ورډ کې چې دا کیلکولیشن ضرورت راغ نه زو بیا سپریډ شیټ استعمالوم مطلب زه به ایکسل استعمالوم صحیح دا دې ګور دا ایکسل معنی لیکو کوم سپریډ شیټ دا ایکسل ماته کولا وګوره بر مینوس ټول چینج شوې هم کې اوس نور څه پاتې خیال دی په دې وجه چې په دې وړو کې ځکه ته ایکسل کولا نو په ایکسل کې دا دوم سړی یو کالم دی اے کالم بی کالم سی کالم ڈی ای ایف جی صحیح دا دا بیا ساتو ها دا بیا په ایکسل کې وګورو او رو نمبر 1 2 3 4 5 6 رو ٹیبل ایم تو جوڑ کڑے دے کالم نو میم راکڑ دے سیل نو میم راکڑ دے او تدی سیل نم بسش اے 1 اے کالم نمبر اے او رو نمبر 1 مدل تے دماغ سرا اے 1 تدی سیل نم دے دا گور دا دم سرا کالم رو دا یو یو بزان سیل مطلب دا جو یو سیل کہ با یو رو یو کالم نور ڈی فائیو ڈی فائیو دل لگے ایٹ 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 صحیح شو مثال سمپل کیلکولیشن دل رہی ہوں
آیٹم دے دکان دے پائے کہ تم سر آئٹمس دے داغی کوانٹٹی دا تو سمر تعداد کے پراتی دی داغی ریٹ دے چاہے ہر یہ ریٹ سمر سمر دے ٹوٹل میں مدر آگوا سا دا یہ ٹیبل میں ڈیزائن کرنے دا ہیڈ آئیں دے ٹاپ ہیڈ آئیں تول میں سیلیکٹ کرل دلتے کہ تم سر آپشن دے بورڈ اپ بورڈ کیم دے اخوا او سنٹر تے کا او دلتے کہ راشا کلا بولا ہیڈنگ ہوا واسط آئٹم بس در سم رہی تاغ مزے بس سلیکٹ دانے مثال تم سرا نو آئٹم صحیح شو گا نو تد کمزے جمع سلیکٹ کرے دے تدے نہ گے چا پیرا دا بارڈر سی بورڈ کی مطلب تدے نہ گے چا پیرا آل بارڈر دو آخلا یا دل تک ہوتے ہو جائے سلیکٹ کا تدے نہ گے چا پیرا مات آل بارڈر دو ٹیمی نے یوں کو پنا مرزے پا کی دادا نے دادا سی گئے کھلی کھڑے پوری جوش صحیح شو دل تک کہ آئٹم کوانٹیٹی ریٹ ٹوٹل پا آئٹم کے ہوں دا آئٹم نمور کو مثال ماؤس او بل آئٹم دوں سر دے سکینر دا شانتی دوں سر مانیٹر ہارڈ ڈسک اور کی بورڈ دا دوں سر آئٹم دی دکان کے ماؤسوں نے دوں سر سو دی دکان کے دا 20 ماؤسوں نے دی سکینر را سرا بار دی مانیٹر را سرا دری دی ہارڈ ڈسک را سرا 20 دی کی بورڈ را سرا صحیح شو ماؤس 20 تھی یو ماؤس پسو دے 150 تھے اسکینر یو پسو دے 2200 روپئے دے دوا شانتے مانیٹر 2300 روپئے دے ہارڈ ڈسک 1200 روپئے دے اور کی بورڈ 300 روپئے ٹوٹل معلوم کر ٹوٹل پسنگ معلوم ہو سو سیمپل کوانٹیٹی لو بجٹ کے ذرا پاؤ دس وہی کہنا مطلب تم سرا ماؤسو ندی 20 ماؤس یا مونگ بو خدم سر یو ماؤس تے او یو ماؤس پہ 150 سے نو ٹوٹل بسو جی 150 پہ شی کرنا زر بولو اور ہوگا نا دل دے کے بسو فارمولا لکھا پتی زے کے بسو فارمولا لکھا دل دے کے ما آئٹم نمو نو لکھا دل دے کے بلو کوانٹیٹی دے کے ریٹ نو ٹوٹل دے نو ٹوٹل کے بسو ٹوٹل معلوم ہو نو ٹوٹل بسو فارمولا مانے معلوم ہو اسے نا صحیح شو نو ایکسل کے بدا یاد سے تو جدا ہر فارمولا نو مخ کے مونگ ایکول سائن لگو مسائی چو دن نور ایکول سا مخ کے نہ نو دے و پیج نی جیا رو قیدا فارمولا ایکسل بدل پیج نی جدا فارمولا دا ایکول سائن دل دے کے بد زو ما چدا 20 من ما کلک کن فارمولا تا مخ مخ بی 2 راغ دا و درا ہے بی 2 دے بی 2 می سر کو بی 2 لو زر ور کو دا زر دا فارمولا استعمال دن کے نا نہ ہو رہا ہے اسٹائر کو استعمال دو ضرب دبا کمپیوٹر کے صحیح تھا مطلب نہ ضرب نہیں بدے گا ایکس ایم کم نہ ہوا فن ضرب کمپیوٹر کے نہیں بی ٹو لب ضرب اور کو اسے کہ بس سی ٹو سیمپل انٹر ہو 3000 صحیح شو بس دیو آئٹم منگتا ٹوٹل معلوم شو دن نو رو بسنگ معلوم ہو زمین سر کو پسون آئٹم یا پسر گاو ہی کہنا نو ہر یو لبزان زالا پاگل ہو رو نا بلکہ سمپل یو پاگل ہے میور کلا خودے مانزے کلے کو گما اندھا دکی یو اندھا نہ خارا جی دا خیال لے نہیں نہیں او پلس نشان سر را جی اندھا دکی در آلما او دامی پلان دے ڈرائیو کو سم آئٹم زی مثال دے روکنے بلے کو را کشا او پاکلے کو ٹوٹل اب کا پام لے دکھا ترا کو زکرا بس یہ تو ضرورت نہیں یہ تو ضرورت نہیں بس صرف یہ پام لے کمپلیٹ ور کا پاری بیو پیرو کا بیا ڈائریکٹ کا ترا کو سکن دے ٹوٹل دے اس گورا جو مانیٹر دری دی دروڑا کر سے شو نسی پر وے کا ٹوٹل کے بس یہ ریٹ کو اشتا بچ زیرو لوں پتہ نہیں سو کہ کو زیرو بولا جی یا دل دے کہ زنگ سرا 10 ماؤس نہ پاتے ٹوٹل وہ کمی جی صحیح تھا نو ہر یو کار جمع کو ان شاء اللہ پا فارمولا پہ کودا پہ ایکسل کی بات ہو پہ جانے مثال دیکھ دوں سر 10 20
یو کس چې دا 10 جمع 20 خو دا سم کول شم نه دي په معاملې مواجه نشته 30 او بل کس په معاملې مانی وي 10 جمع 20 جوړو په راستا نشته پر پیدا کی دي شي ته دې دار سو وخت سیوا شي 15 تولس په کار دار 30 سم سیوا کوي دغه جام په معاملې نه دی کړی او دا کی دي شي دار کم شي نو په کار دار 30 سم دا د سیوا کوي 25 شي د دې کې جون داسې وګوره 15 پنځه شو بار دغه 10 ولګو هم به کې چینج شو نو هر یو کار په معاملې صحیح ده او په معاملې مونږ سیمپل هر څومره وګ دی کې شو مسایو دي کا وره 15 جمع 10 ماینس دا ډیوایډ بای دا ام دا کا نو تاسو جواب راوړئ خو شو دي څومره ټیبلز تا پکاري دا کوم لږه ځان سلیکټ کوي تل تکلیف وکا نا بوړ تر راغلی اوس ها کیلکولیشن د ایکسل کې وو بوړ تر راغلی بوړ کې زموږ استعمال ڈبل کلک نو کبیا بتا ایکسل کرو شبیا بتا چینج کرو دیتے ہو کلک کا دیتے ہو آتا ہے خوش ہوگی ڈین چین جو کم دوری گیا ہوا کم دوری گیا ہوا سپریٹ شیٹ کم دوری گیا مثال در دیکھ دن سارا مگو آخ لو نیم ساتھا ہونتے گی ٹوٹل مارکس obtained marks percentage grade day no grade par bhi apna formula lao excel ke liye pooka yo kas the khan total marks at saudi sat saudi har yo kas pasat sahi gana no same par mal dil negra shara sat sat no rao kas kafi tere tab sat saudi go ni da دن دا وی دا ماکس دا واست پرسنټیج معلوم او آسان دا ایکول ساين اپ 10 لمون زره ورکو بس او کی او ډیوایډډ بای ټوټل لسی کو غنا انټر چون سات پرسنټیج راځه پرسنټیج بس کتر اوس کا نه هلی اوس پرسنټیج اوس دا ماکس مطلب یو پس ته ریچیکینګ او کوم ماکس 300 مېرس پرسنټ خو شه دې اندګي 700 مارس واخله نه راځي پرسنټ تاسو نه بار دمو ګورو په بل کې دې کې وکړو ټیبل ته جوړو جو سلیکټ کا آل بار ورو واخله ټیبل ته جوړ شو د ټاپ رو سلیکټ کا بولډ لې کا نو کلر ولا چینج کا سنټر کا ټیکسټ کلر ولا چینج کا ټیبل سلیکٹ کر دیا سم ڈیولس کا پکا دے تمہارا پکا دیا